زفرس کدا واخلما زی استعمال کما مریضانو لیم ورکوما سن نقصانات په ماته په امیډیټ بیسس کې سره هرانته خبره به کې و دام د چې دوته په 20 روپۍ مړه مچای هم ملاويږي دا دلری کوچ زمونږ دا کتون کې وې نه چې دا هغه غبندې کم چې انسان وځني دا خډیر ځت دغه دی زو وسه جی جی خو چینی دی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم فوډ سیفټی اینڈ حلال فوډ اتارټی سوات افس مخه ته ولاړې ما دوی جالی غبین نیولې دی بیگا او زپ پروگرام زګه کوم چې تاسو ته وخه ما غبین د خلکو ډیر خوخي ډیر خوک سیس دی چې خراب غبین کنټامینټډ غبین به پیژ نه څنګه او دا تیاریږي د سن زما سر راځي السلام علیکم ها دا زی مونږ ته اطلاع راغلی و چې تاسو بیگا ډیر زیات غبین نیولې دی دا غبین جی شبیر صاحب بالکل دا غبین نه دا مونږ ته اطلاع موصول شو څنګه چې پودتارټی د کار نویت دا ده چې په بازار کې خفیه ذرایع هم ځان له ساتي کم چې زموږ سورس دي ځکه چې تاسو ته پته چې زموږ په دې سوسایټي کې وقتاً فوقتاً ملاوټ کیږي فیک چیزونه جوړیږي نو د هغې اطلاع مونږ ته خلک راکوي دا دغه شان یو اطلاع مونږ ته په منګور سیټي نه موصول شوه تاج چوک نه چې داسې یو هوټل کې مقامي هوټل کې څه کسان رهایش پذیر دي د شنګلي اوسیدونکي دي هغو جالی غبین جوړی نو هغه زموږ فوري ورالو هغه ځای ته پولیس هم انفارم کړو پولیس ریسپانس هم ډېر زیات ښه وو هغو فوري رالو نو سټارټ کې خو هغه کمې رهایشي کمرو ته چې مونږ ورالو هلته دا مواد نه موجود هغو نه مونږ ته پوسونه وکړو هغو سټارټ کې انکاري وو ځکه چې داسې قسمه خلک چې هغه فوري حل هم نه وایي هغو سره بیا لږه سختي هم پکار وي مختلف طریقو باندې مونږ خپل دغتې کوو نو هغه بیا مونږ د هوټل ټول سرچ شروع کړو هوټل یو بند کړو بهر اگزیکټیو والا بند کړو ټول سرچ یو شروع کړو نو تقریبا څه 45-50 منټ پس د کمرې داسې وې چې د هغې چابیانې هم د هغو سره نه وې چې دا کسان بهر دي تالی چې مونږ په هغو باندې ماتې کړې کولاو یې وکړې نو په هغې کې دا غبین پروت و څومره ورته نه شو ویلی ځکه چې دا صرف شیره وه مختلف قسمه کیمیکلز ورته اچولی شوي دي دا چینی هغې ته سټرک اسید واچوي چې دا بیا کلکیږي نه د هغې نه علاوه ورته کلرز واچوي او دا تاسو ګورئ دا ګمز دي دا یې پسې را پیدا کړي دا ورته واچوي له پاسه چې عام خلکو دا څه دي دې ته ګم وایي او په عام ژبه کې ورته زموږ د کلو خلک یا د دې علاقې خلک ورته شتۍ وایي نو دا پکې له پاسې نه ور واچوي هغو ته بیا دا محسوسیږي چې دا اوریجنل غبین دی حالانکه هغه نه دا صرف جسټ چینی شیره او کیمیکلز دي نو د دې نقصان دا دی چې اکثر خلک د بیمار دپاره وړي او یا خدای مګه چرته انسولین والا پیشنټ ډایبیټک پیشنټ کم چې د شوګر بیماری هغه استعمال کړي نو هغه ته ډېره غټه خطر هم جوړېدی شي ایون د مرګ کار کېدی هم شي نو عوامو ته زموږ دا درخواست ده چې کله هم تاسو له په وړو په تیلو کې دې سره په تیلې پرتې دي تاسو به یې وزدن نه وینئ په دې سټور کې نو دا په دې په تیلو کې یا سټیلو بالټو کې یا وړې داسې ډونګۍ شته د پلاسټیکو دغه کړي په هغې کې خرڅیو که په چای په 5000 خرڅ کړو که په 3000 که په 500 که په 200 دغه تشه شیره ده کنه چې او کیمیکلز دي دا تیلري کوچ زمونږ دا کتون کې وویني چې دا هغه غبین دی کم چې انسان وجنی دا خو ډیر زیات دغه دی دا سرونه دی لري کیږي جی بالکل خدا تاسو وینئ چې دا فوډ سیفټی اینڈ حلال فوډ اتارټی د سوات ډپارټمنټ ته دا دوم ورکوم فخر پہ کوم چې داسې ځوانان موجود دي کنه دا بالکل په دې بالټو کې په دې ټیم کې تاسو مرګی نه یو تاسو کوم جی زفرس کدا واخلم زی استعمال کوم مریضانو لیم ورکوم څه نقصانات په ماته په امیډیټ بیسس کې سائنسی زبان کې ورته مونږ کاربوهایډریټ وایو دا رچ کاربوهایډریټ دی ایٹ دا اینڈ په دا ګلوکوز ته کنورټ کیږي زموږ په وینه کې به شاملېږي نو کدا چرته یو کس د اکثر مونږ غبین چې یا خو ډېر زیات ماشوم نه ورکو چرته چیسټ انفیکشن یې ورته او یا هغه ډېر ورېږي 50-60 سال عمر یې نو اکثر خلک د شوګر بیماری نو هغه ته خو معمولی غونده کې ګلوکوز هم د هغه جسم ته په هغه ټایم ښه نه وي او دا چې ورته دونه په باري مقدار کې ځي نو هغه ته ډېره غټه مسله جوړېدی شي د هغه د ګردو د اینې دا مختلف قسمه بیماریان دا هم دغسې غدي جی جی بالکل دا ټول یو ځای دغه دی او دا په هغه ټایم کې په وړو وړو په تیلو کې پراته وو داسې دیچکي ټایپ هم تکي وو هغه لړې زموږ سره دننه پراته دي زه جی ټیسټ کوم جی جی بالکل پسه باندې ټیسټ کوم دا چمچ پراوړو اضافي خبر وسره بل کوم جی دا غبین خواته تاسو ګورئ چې دا مختلف کول ډرینکس هم پراته دي دا هم فیک کول ډرینکس دي تاسو ګورئ د ډیو سپرایټ تا کوک تا دی په نوم باندې نو د دې یو اگاهي دغه به دا وسره دا وچلم
پہچان بجن لو مو تو یو چیر تاسو بدا پیژنې څنګه د فریزر نه یا چیلر نه چې تاسو راواله نو دا اکثر په بازار کې دا غبین چې دوی خرسي کنه دا د غې په پاسه داسې جونې یخي نو عامو لس سره خو لیب نه کنه لیب خو تاسو سره نو عامو لس فرص ک داخل نو دغه به څنګه پته لګي چې صفا غبین اوریجنل غبین کم یو د دې خو یو سو سیمپل طریقې دا دي چې یو کس په ذایقه لګر ډیولپي په خپل د یو کس ټیسټ برډز ډیر خنه او غذایقه په خپل کې صحیح نه پکار د کور یو فرد بل چاته وي کم جالی غبین چی نو پاغي کې به د خوګواله د چینې په شان راځي دته بل چونګې دې ته سټریک سټ اچولې ټاټری چی وتوي نو په دا بلک تریو شان همي د عام غبین نه نو د دوانو په ټیسټ کې هم ډیر زیات فرق دی بل دا قسم مواد چې پکې پراته و دا چې تاسو نه یا په دې ټوس حالت کې دا ټایپ شته وي تاسو به کتلی چې د دغه نه راولې جان شیر سم ای دو بیا دا ټیسټ دا غنه دا پکې دا چمچ اولو وای بل شبیر سره هرانتیا خبره پکې و دام د چې دو ته په 20 روپۍ مړه مچای هم ملاویږي نو هغه ځان لا پکې او 20 30 مچای راوالی هغه وته مو اچي چوام په دوکه شي چې دا خو بالکل هغه مچای چرته غبین نه کاو او دا پکې دن مړه شي نه زو وسکه جی جی خو چینی دی جی بالکل جی داسې لګي لکه چینی چې لیکویفای فارم ته اړولې لیکویفای فارم ته او بالکل کیږي بالکل جی دې په حواله باندې آگاهي مهم بچلو انشاءالله درمنو کتونکو زه دا بار بار وایم کنه چې زمونږ نوې کول کمره رسیدلې دې کم ځوانان دي په هر ډپارټمنټ کې چې دي الحمدلله موږ په فخر کو نران دي نران دا یو غټه خبره ده چې نران دي خپل کار په نره کې دا مې ستاسو د بار د پروګرامو کو د دوی سره خو مې روغه ورځ ده خدا وینه په مارکیټ کې مسلمانان چې دي کنه د الله نه د ډېرې ګیلې کی چې زمونږ حالات خراب دي معاشي معاشرتي سماجي هر حالات زمونږ خراب دي خو دې ته سوچ نه کی چې څه کوم او د ملاوت په حواله د اسلام څه حکم دی نو دیسی غبین وپېژنئ خراب غبین وپېژنئ او د دې خلکو نه بایکاټ وکړئ مننه نه ځي